الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه الرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال رب اغفر لي أو قال ثم دعا واستجيب له فإن عزم وتوضأ ثم صلى قبلت صلاته رواه البخاري وابو داود والترمذي رحمهم الله وقال الترمذي هذا حديث حسن صحيح غريب زمائی عزت مندو حاضرین و مسلمانان و رونو رب العالمین دی مونږ او تاسو لا دخل دین صحیح سمج
او پاغی د عمل کولو توفیق را نصیب کی زمونگ استاسو او د تمام بنی آدمو او د پیریانو کامیابی اغد اللہ د صحیح دین پس ذکڑی او دا غیب عمل کدا دا دنیا دا اخیرت دا پارا دا گھٹی او د محنت یو میدان الله پیدا کړي چا چې دل ته څومره منډې تړلې ووالي او محنت وکړو او صحیح د طریقې مطابق محنت وکړو رب العالمین به دنیا قبر اخرت کې ورته اجرونه ورکړي. بعد قرآن حکیم یو آیات سا سروان دیولستو اور پسی یو حدیث میں اولستو دا آیات مبارکہ مانا دادا ویساس و رب فرمائی دی ادعونی استجب لکو امر دے ویمار او بلائی زما د رب وعده د چې ستاسو دعاګانې قبلو. رب العالمین مونږ او تاسو له غوښتو حکم او امر کړي ورسره د قبلولو وعده فرمایلی. او بیا د دعا د فارغ خپل آداب دي، داغی دفار خپل شرائط دی چی اغا قرآن و سنت را جمع کری نسوک چی دا شرائط و دا آداب و سر دعا و غاڑی اب یادی دفار خپل اوقات دی چی اغا اوقات حادیثو کی دا اجابت را غلی دو رب العالمین دخپل و بندگان و دعاگان قبلی او اغا اوقات دے جابت اد دعا کتاب کی مورا جمع کرم دی چی کم کم زائیون دی چی اغے کی دعا قبلی دی. ہر مسلمان تا دا ضروری پکار دی چی دل پتی چی دا اجابت او دا دعا دا قبلی دو اوقات کم کم دی ور بام چې ویلې کیږي دغه وخت د اذان جواب پکار دی او دغه وخت دعا رات کیږي. نبی علیہ السلام فرمایي صحیح حدیث ته وای زو بوکو کې دعا ندرت کیږي او چې مسلمانان د کافر سره جهاد کوي قتالم شورو دی او دا مجاهد دعا مغواړي چون کې دې دی او دې قربانای سره بخښه لري او دې د الله د دې لپاره خپل سر ورکول له تیار دی. دغه وخت کې حالت قتال کې چې دې کوم دعاګانې غوړې دارت کیږي نه دیم اذان چې کیږي نو جواب ورکوا ورسره ورسره خپل حاجتونه الله ته مخه لکوا. بیا چې اذان ختم شي نو ورپسې د دعا د قبلې دوټه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی صحیح حدیث ده ویلا یرد الدعاء بین الاذان والاقامه د اذان او د اقامت په منځ کې دعا رد کیږي نه نو دا بیا وګټه ده دما خام خلق وخوی خودی نورو کی زمونگ استاسو کل پاو کل شلمنٹا کل نیمہ گنٹٹیم بھی نو کدازان اقامت وخ کی او سڑے خپل ټول حاجتون غواڑی نو دے غختیش تا سی باران وریگی نو احادیثو کی راغلی جیسے کی دعا کبلی گی باران شورو دے د قران حکیم ختم چاو کو او دې غي پسې دعا غواړي. او سم حدیث کې راغلي
نبی علیہ السلام فرمائی چې کلم و تلاوت کو نو ورپسې دعا غواړی و یخر زمانہ کې بدا سے خلق راشی چې تلاوت کی بیا بد خلق نو سوال کړي نو تاسو چې تلاوت کوي در رب العالمین نسو کوي در رب العالمین نو سوال کوي دی فرض پسې دعا قبلېږي فرض مس پسې رب العالمین دعاګانې قبلې لکه مشکات شریف حدیث دی نبی علیہ السلام نه تپوسو شو چې کوم وخت دعا ډېر ښه قبلېږي وای فرض پسې اپدی مشفقه لجدا اوقات سړی ته معلوم وي چې دی وخت یې څه کوي دعاګانې کوي دانن د جمعه مبارک اورز صحیح روایت د بخاری او مسلم شریف ترمذی شریف کې راغلی چې د جمعه په دې رس کې داسې یو وخت دی چې او بنده د الله رب العزت نه پاغه کې سوال وکړو نو الله سوال سکے سوال قبلای او داغه بارک د اهلیل وګړ اقوال دی علماء وی دو اقوال پکې دیر مضبوط دی او په حدیث سره ثابت دی یو چې امام خطبه لکې یو مخله اذان وشي د دې ناس کې سره دا وخت شروع شو د مجد ختمې دوه پورې نو مس کې سره دعاګار غوښته شي رکوع کې دعا غوښته شي سجده کې دعا غوښته شي لیو بہترین وقت د اجابت د جمعه پرز امام چې په منبر د خطبه د فارکی نی او مخله ور تازان وشو دا وخت شروع شو د مز د ختمه دو پورې او دویم دغه وقت د مازیګر نفس د مازیګر نفس سمره جوي وقت ما خام ته نزدیکی نو دمبر دی جابت دا وقت را نزدیکی دیو جنا پکار دادی ازمو دی دینی مشران و طریقم داوا چی دو جمعی دا مازیگر نفس بے وقت پنور سکن نزایا کولو یا بے درود شریف وی یا بے تلاوت کولو یا بے پدعا کی اختو نو دو جمعی دا ورد دا مازیگر خاص کر جنور پریوزی نو دا دیر اقرب الی الاجابت دے جدی وقت سڑے رب العالمین نہ دعا گانے غواڑی دارنگی او صحیح حدیث کے راغلی دا رسول اللہ علیہ السلام اغا دعا چی اغا ڈل راج مشوی چی سور احزاب کی ذکر دے او غزو خندق کیو اڈیر شے کافر راغلیو پدینیت چمو مسلمانانو دی خکندی کو نو د شورو رزوا یوم الاربعاء ورتا ربی کی وئی د بد رز نو دا اللہ حبیب نماز فخین د مز نفس تر مازیگر پورے اللہ لو جڑ دی وقت کے اللہ غ دعا قبول کا او غ ڈلی طول تسدس جابر رضی اللہ عنہ وئی چمال کل سم مشکل راغلے او ما د شروع پرز د بوت پرز د ماسپخین او د مازیګر په منځ کې الله له جړلی داغه مشکلات الله سکړي هغه مشکلات الله رب العزت حل کړی دي غن اوقات کی او دات دې مسلمان ګور روح قبض کیږي او بس روح قبض شو نو نبی علیہ السلام وی دی وخت کې ګوره د خیر خبرې کوي ملائک راجم دي د رحمت د مسلمان روح اخلي نو څوک چې د کور کې سوي ملائک په امین کوي نو د مسلمان د زن کدن او د وفات دا وقتم وقت د اجابت ته دا کور د ملائکو نډک نه د مسلمان روح علی روح واغس او وفات شو دی وخت چې څوک سوي په امین کوي نو دغه وقت هم سده وقت دی جابت ته مسافر دو آگان منرد کی گی لکه زمون دا طلبا دینی مسافر دی دا سی سوک دنیاوی مسافر دی
د دنیا د پاره مسافر دی، د دین د پاره مسافر دی، خود مسافر دعا رد کی گنا. او بیا کدا سفر دے علم دے، دا حج دے، دا عمرے دے، نو پا سفر کے رب العالمین دخپلو بندگانو دعا گانے رد کینا، دا روجدار دعا مرد کی گنا. یوازی دا روجمات وقت کنا، بلکہ کل نچے دا روجش و روش و تر روجمات پورے ار وقت چی دے دعا غواڑی، نو رب العالمین د سرا د دعا د قبل دو و د فرمایل دا تخفل والدین و دعاگان قبلی گی. او خیریم لگن والدین و لپکار دی چی بچو لدی خیری نکی اتا غشان دا چی مور اپلار سرکتا بچی ارسکی خود مور اپلار پخلا خیری نرازی سلتا مو سر یو بڑاو بچو را شړل نو دل تکیو د درې میاشي تیرې کړې وي. اپا د درې میاشي کې تپوس منو کو جنم غفلار دل تکې دې کم دې کړې ته کنه نن زماني خدا غشان بشي نا غریب په غوګونو لګ درونو مو دا اکثر به ما سره موس کې جوړ لري دو نه اورز مې غوګونی مې واره کې چې څه دعا کوي ناغه بچو له دعاګانې کولې څه پوښې په خبره اے را شڑل او پدری میا شکی تپوس منو کو اغه جلاس مرته کل چاله دعا کولا اغه خپل بچول دعا کولا او بیا د فلار پزې د مور دعاګانې ډېرې قبلې زکه د مور درې درجه حق دا د فلار نشي واده صحیح روایت کې راغلي د مور درې درجه حق دا د فلار نشي واده. دا حدیث ما پدی مناسبت سره ولستو دو بعد ابن سوامت رضی اللہ عنہ روایت تے او دا حدیث دی کتب ستہ او طول ذکر کڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے من تعار من اللیل وای سوک چرا بیدار شو دشپیا او اهلی ملک دی و یو استيقظ لفظ دی یو انتبه د دار بیدارې دو ته وای تعار راست وای ال یقظت مع صوت راوی خیدل د اواز سره راوی خیدو سربز دخلی نس آواز رووتو سوک چی دشتی راوی خشو دخوب نا تردی چی باز احلی المشارحین دام لکلی وی کدر ری سوک دخوب را پاسی دون دا حکم دے زکه باز غریبانان ټول شپه سوکای کوي اذر رز خوب کوي دوی که در رز سوکو دی او راپاسې دو نو اوم دغه حکم دی سوک چې د شپې د خوب راپاسې دو او دا کلمه وي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وسبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. ادا دي سلیمان باندې کو یاد کتا سو کی مبرل ل یاد یا بھائی چاله یاد را او ثم قال رب اغفر لي دذین پسو رب مال بخنو کی او قال ثم دعا استجيب له ذي مبارک کلمه نفس چیو سره د خوب را پاسو دیوي دی نفس ک دې دعا غواړي نو دا دعا به قبول شي. دته علماء لیکلي چې خو الله د هر قسم دعا د هر دعا بارکه د قبل دو وعده فرمایلی
لکه ودعونی استجب لكم ودیتا استجابت یقینیه او استجابت خاصه وای دا خاص قبلی دلی شارحین ورسره لیکلی وی المراد بها الاستجابت الیقینیه وَيَقِينِي قَبْلِ دِلْتِ مُرَادِ دِينَ پَسِدِ سُدُوَا غَالِينُ وَاللَّهَ بِي دُوَا گَانِ قَبْلَهِ اور پسی او بلا عجیب خبر کیفہ ان عظما قد قستکو وَتَوَضَّعَوْ دَسِوكو ثُمَّ صَلَّاو بِي مُزُوكو قُبِلَتْ صَلَاتُهُ مُزْبِدَ اللَّهَ فَدَرْبَارُ کی قَبُلْ قَلِشِ اگر دو دعا دا قبل دو موعدہ شوا و دو مزم دا قبل دو موعدہ شوا اگر دو چاہتے یو موز و یو عبادت اللہ قبول کی دا سکر علوی خبر دو باز سلفنا منقول لی و ایک مونگ لپتاو لگی چٹول عمر کی یو عبادت اللہ زمون قبول کرے نو دا بمونگ دا پار دا دنیا و دا مافیحان بہتر شی ذکر ابی کریم پخبل کتاب کی وئی وَإِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ چا کی چی تقوا وی او متقیانو کی دین والله د عبادت قبل ای د چا عبادت چی قبول شو دے په متقیانو کې شو شو اج متقیانو کې داخل شو نو وی هدل للمتقین اول من خاف مقام ربه جنتان نو غټول دی یری وادی شي دی چې الله د سوک صحیح یریږي غټول دی وادی د ته متوجی شوی وګوره دا ځوانان مخامخ شپ کې او ځل پاسي او د الله یو عجیب شان دی دا عمر چې په شاکی کې بیا سره ډیر را پاسي قدیم لکه د ځوان د ماسوتن تر نور خطو پورې وي خېدنا د دې قبر له تیارې چا کول قدرتی د بازي بډانه خوب تخسي د دې کلي مشپودي خوني مشپ الله الله کوي د دې وی خواله کې حکمت ده او رحمت ده کنه ده بډا شي بیا ول واړه بولم ډېر ورې خوش را پاسي دا کلمه مو یې سوالونم کا و بیا و دکېګا بیا جرا پاسي دي بیا دا دعا وایا خدا دعا ز د کول پکار دی بھائی دا دعا سری دا غد دعاگانو کتاب کی مولی کلیم دا دعاگانو کتاب کی مسئلہ اغیر کی مولی کلیم دا تو رسول چی دشکی را پاسے دو او دا دعائی اوئی نو دین اپس برب العالمین دا دسکئی دیچ سغواری نو دعاگانو بے رب العالمین قبلئی او کاو دسیو کو دوارا کاته وکل سلور وکل شپګ وکل اته وکل لس وکل تهجد ناوب د الله رب العزت په دربار کې د قبولیت مقام تر شي اسن دا وخت ته پېښمنې دی اجابت وخت ته پټول اوقات کې بهترین د اجابت وخت ته پېښمنې دی ځکه صحیح روایت کې راغلی الله کبا یلیق بشانه اسمان د دنیا ته نزول فرمای او باقاعده واز راځي حل بن سائر شوک سوال کون کې شتا زور کول له تیارې حل من داع شوک دعا غوښتن کې شتا ز قبول له دعا ته تیارې او حل من مستشفی سوکشته دې چې بیمار دی او مان د شفا طلب وکي چې زتی بیماری درې کم تو دا د سبارا خطو پوری دا اوازونه د بر ناراضي دیو جنا الله دې موږ ته سطول ته دې شپې د عبادت توفیق راکړي او د الله حبیب فرمایلی علیکم بقیام اللیل فانه داب الصالحين قبلكم ويتاسو د شپې څه کوي تهجد کوي دا تاسو نمخ کې د نیکانو طریقه وا
دا الله دا اولیاء او نیکانو د مخکې نه دا خو یو عادت ته دی وجه نه دا یو مسله علماء ذکر کړي وای رز به تر دا کشف به تر را نو اهلی له کو راجح قول دا د کشف به تر را ځکه پښپ کې پېښمنه اباز الله والا وای وای کدا پېښمنه نه وای کنه نو دې دې ژوند باندې سخت نه وای رضا د خوان ټیم دې الله دې ارچا تدرا پاسې دو سو کی توفیق دې ورکی وګوره الله رب العزت دا خلق تعریف کوي چې څوک د شپې را پاسې څومره لوی خبره ده چې فرش باندې زموږ انت ګناهګار او بیکار ګرځي او عرش والے څه کوي کله ویت تجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ویزما سبندگان دی دشپی ادا غیر خون د بسترون لریوی اول دے جمع دے بسترس دا خالی پرت دا او دے اخپل رب تا ولاد دی جاڑی یو پل یریگی نو بل پل دیر لوی امید دے یو پل دا اللہ دا عذاب نا یریگی نو بل پل دا اللہ دا لوی رحمت امید دے نو گورا دا دای صفت بیانائی حضرم دی علماء لکلی دا صنف و اقوال دی کوئی څوک چې ما خام ما سوتن په دې منس کې ولاړ وي عبادت کوي دیم دې آیات دلان دې داخل لے اګه پښمنی کې نه خو خود د قربانای خبره را او کل رب العالمین د خپل بندګانو پښمنی والا د صفاتونه کوي وبال اسحار هم یستغفرون وې د پښمنۍ په اوقاتو کې د خپل ګناهونو بخنه مان غواړي د څوک پښمنۍ په خپل ګناهونو جرمونو عیبونو کمزورو جاړي ارشواله صفت کوي او کله وی کانو قلیلا من الليل ما يهجعو وې زماره بندگان د شپیا قلیلا من الليل يهجعون لك خوب کوي او ډېر وی خوي او آیات کې دو ترجمه دي زموږ بعض مشایخ شیخ سید عبدالسلام صاحب رحمت الله علیه کله درس کې کوم معنا مزان له خواړه ورایو معنا دادا کانو قلیلا من الليل ما يهجعون وې د شپې د دای خوب سو لګو وی خډه روا ددا غره خبره را چې لګ خوب دې وړه رسه وی خلا او یو معنا ده و دې لګ د شپې چې نه بود کېدل لګوت په نود کې د نور بسو کوم معنا و خو خبره وای من کمزوری چې کومه کرا شو هغه خو خوایو بای کانو کلیلا من الليل ما يهجعون ودای لغن تذشفی ما يهجعون ما هغه يهجعون چې دای بود کېدل لګو د کېدل او ډیر سوا او قبل ما نه باندې سره اگر اللہ حضرت تحجد گزارو صفت بیانائی او اللہ رب العزت تعریف کئی اللہ حضرت منتولو تتوفیق راکی حدیث پاک کی راغیر ابو داود شریف مشکا شریف حدیث تے وی او خاون تا اللہ توفیق ورکی دشپیا را پاسے دو او دو رکات اوکل بیوی را پاسو لا اکل خضا تکڑی غرا پاسے دنو خاون تی را پاسو لو نو ډېر خو خود دې دې ک دوه رکعات وکړ
وی اللہ بید دی آیات دلان دراولی والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما دی سور احزاب آیات تے دا اللہ حبیب علیہ السلام و السلام بی بیان را پاس ہو لے نو اللہ دی مغو تاسو لتوفیق را کی اگر اللہ نا غوار آئی نو اللہ با توفیق دا کئی تاسو گو رئی چی اوکار لسڑے کر دا زمیدار سور سڑی و دو بو نمبر دا پارش پر نشپی ویخی کویخ نی چیتا دی دو بو نمبر خطا شو اکه یو لیوی دی چې ته مو بوله دې نو ساری ګور سره ټول کور کې ځان دې چې فصل غوډه اوس په ټولو چې بل نمبر راځي هغه بس وزیدلې دې بټو روزو کې داخل اب ټول شپه څه کوي بټای دې نه غولاړ وی نو دا چې الله نن توفیق غوښتل پکار دی توفیق غوښتل پکار دی چې الله دې شپیا درا پاسې دو توفیق مونږ او تاسو لپاره کې او دا دعا وایي اکثر عمر ګورو لا یاد ده بیا موږ دي طالبانو باندې مخکره زو کې یاد کا تاسو کې چا چا لا یاد ده بیا دا ډېر ضروری ده درته ځکه دې نفس چې دعا غواړي رب العالمین د قبلې دو وعده فرمایلی ادي دعا نفس کا او دس دیو کو نو زبز د قبلې دو وعده الله فرمایلی دا ادي کدايه چې سړیو د کیږي نو مسنون اذکار سرودشی نبی اللہ دا پاسی دو توفیق ورکی ایجو دکی گئی نو یو حدود کی دو پا وقت کی سورہ کافرون وائی ترمذی شریف حدیث سے فروع ابن نوفل رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے دیو ایز نبی علیہ الصلات والسلام ترالم نو دید اللہ حبیب لو یا رسول اللہ علمنی شیئن اقوله اذا اویت الى فراشی مالد سشی تعلیم را گئی جز بستر تراشم چوائے گئے بستری لشراشم او پریز مدکیگم نسوا فقال اقرأ قل یا ایوها الكافرون فإنها براءة من الشرك وی سورہ کافرون وایا داد شرک نبی زارینا اگرتا دا سورہ کافرون وی دا ار قسم شرک نا او د ار یوشی د عبادت نما سیوا د الله نتا د انکار وا دو کا نو کد شپیا مرغ را ہے نو پټه رخ کلی عقیدی باندې براشی د سورہ کافرون سره د شپیا وای او د کی دو وخت ګورا در دې شپری سبحان الله در دې شپری الحمدلله او سلور دې شپری س الله اکبر سره وای او دیتا تسبیحات فاطمی وئی زکا حدیث دل ترمذی شریف فاطمہ رضی اللہ عنہا نبی علیہ السلام تراغلی وا ویلاس میں تڑا کے شول د میچن د وجنا حدیث الفاظ داسی دی شکت فاطمہ تو مجلا یدیہا من التوحید شکایت او کو فاطمی بی بی رضی اللہ عنہ چلاس میں تڑا کی شوی دی دمیچنی دو وجنا علی رضی اللہ عنہ ورطوئی لو اتیت ابا کی فسالتی ہی خادمن وی کوالد سے اپنے دلاری او خادم دیتے او گختو نظمی چند بمڑا یو بمم راڑی تو طالب دا تکریف دی یو غلام بدر کی نبی بی را لنبی علیہ السلام توقت حدیث تے رضا اللہ حبیب ورطوئی علا ادلکما علا ما هو خیر لکما من الخادم خبردارے ندر کم پیودا سیشی چاہ دا خادم نا بہتر دے
وای کله چې بستری باندې پریوزای نو دواړه درې دیر سپیری سبحان الله وای درې دیر سپیری الحمدلله وای او سلور دیر سپیری الله اکبر او باز روایتو کې تسبیح هم سلور تسبیح درې دیر سپیری راغله او بازي کې تکبیر سلور دیر سپیری راغله وګوره چې د کېږي دا ګور اصل ته جوړ شو 33 او 34 شو او دیو نیکای یو پلس بدلی دی نو چې سل شل نظر بدلی نو دا زر نیکای خیار نیکای سره الله ګناه معاف کړي نو دور بدل سی بی دی الله نه راولي چې موږ د زورو نه زیاتم درځي ګناهونه وکړو دیو جنا چې دا مسنون و اذکار سره سره ودشي د بیا رب العالمین ورته سکي توفیق ول ورکي درا پاسه دو دارنګ د شپې د دې بازي صورتونو لستر سي دا مسنون طریقه را د بازي صورتونو لستر د شپې دا مسنون طریقه را دا سوره ملک سوره الف لام میم سجدہ د شپې لولای د دې د لستوړې لوی اجر دی او ثواب دی شپې چو دکی گئی بل اهلین ملکلی مخ کی جومو کی تاسو وام ریدل دا د شپې او د ورځې د اذکار او اوقات ډیر فراخ دي د مازیګر د موز نفس څوک د شپې اذکار کوي نو د مازیګر نفس وخت شروع شي سوره ملک وای سوره الف لام میم سجده وای کما خام نفس وای کما سوتن نفس وای د کې دو نفس او د ساری اذکار شروع شل د سبا درا خاتونه د درې اوقات علما او لیکلي چې د سبا او د بازیګر دی کی چې سوب ذکر کوي دا درې او سبار او خطو مز نمخ کې ذکرونه برابر دی مز نفس کې یا د نور خطو نفس کې ادشتی اذکار د بازیګر د مز نفس کې یا د ماخام نفس کې یا د ماخوتن د مز نفس کې دود کې دو نمخ کې مخ کې د سوره ملک لستلم روزانه د شپیا دا مسنونه طریقه دا دالو لئی دی بار کی روایت راغلے دے نبی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سورتا من القرآن ثلاثون آیتا شفعت لرجل حتی غفر له وهي تبارك الذي بيده الملك ابو هريره رضي الله عنه فرمائے وہ رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمائے دي وہ سورت سے جو قران دیر شیات ندی سورہ ملک سے دیر شیات ندی شفاعت او کو ظفار دیو سڑی تر دی چیا غل بخنو کڑے شوا او غسر تبارک اللذی بیده الملک اخرجه احمد دا حدیث امام احمد رحم اللہ ذکر کرے اے امام ابو داود و امام ترمذی رحم اللہ ذکر کرے اے امام ترمذی وی حدیث حسن امام نسائی پر سنن کبری کے ذکر کرے ابن ماجہ ذکر کرے دے دا حدیث سندن ثابت دی چی او دیرش آیاتو ندی او دلستور کی دپارے شفاعتو کو یعنی شفاعت بکئی پا قبر کے پا خیرت کے نو اللہ کا شفاعت قبول کو بخنو لوشوا دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ نے روایت تے فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
سورة من القرآن ما هي إلا 30 آية ویو سورت دے پا قرآن کی ندی غم اگر دیر شیعتن ری خاص ومتن صاحبها حتی ادخلته الجنہ اے وی سب دا غویون کی دے طرف نے جنگ کولو دے شفاعت نے تعبیر پسسرو کو تردی چیغ جنت توردنکو وہی سورت تبارکا دا امام طبرانی پا اوسط کے ذکر کرے او مجمع الزوائد دا حدیث و یولوی کتاب دے سو جلدنا نے ناغے کم دا حدیث ذکر کرے اوا وی و رجاله رجال السحیب او حافظ ابن حجر رحم اللہ تلخیص کی وی ویددی حدیث سنت سحیدے یعنی پلو گو رئی دیر عذاب دا قبر او دا جہنم دیر لوئے دے ادو سورہ ملک پویلو بانی جی پکلار اکلار اوے پینزم انٹا پینے لگی تو دا اللہ بندگانو دا باز اعمال پکار دے چی مسلمانان خپل کی مازی گر نپس ویلے شئی ما خام نپس ویلے شئی ما سوتن نپس ویلے شئی نو سورہ ملک وائے اور سر سور الف لام میم سجدم وائے لگو رسوک چی دا لولی او دزی پلستو بانی دے امی شوالے کئی نددی سورت شفاعت با اللہ دز نصیب کی جابر رضی اللہ عنہ نا روایت تے قال فرمائی جابر رضی اللہ عنہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا ینام حتی یقرأ الف لام میم تنزیل السجدہ وتبارک الذی بیدہ الملک جابر رضی اللہ عنہ ویو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام چود کے دوبانا تردی چی سورہ الف لام میم سجدہ بے اولستا او سورہ ملک تبارک الذی بے اولستو دا حدیث دا مسند احمد حدیث دے امام بخاری رحم اللہ پال ادب المفرد کی ذکر کرے او ادب المفرد مونگا ما خامل تکی یو یو دود و حدیث موی ختم شوئے او کیسٹو کی راجہ مرے دا آداب دیئے اسلام ادب المفرد کی ذکر دے امام ترمذی بھی ذکر کرے امام نسائی پسنن کبرا کے ذکر کرے چدا اللہ حبیب ترغیو دکے دنا چدا دعا سورتنا میولستل آبائی کم کم سورہ الف لام میم سجدہ او سورہ تبارک الذی بیدہ الملک دغه دا قران حکیم با د قران حکیم اجر او ثواب بپ خبر کم پکار راضی او میدان د محشر کم پکار راضی دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہونا یو موقوف روایت تے خدا سے روایت پہ حکم دا مرفوع کی وی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ یو اگد روایت تے اچھے سوچا لبا یا چیز دا پوس کو بیا بھائی بی خویہ ہی کنا آبائی چیزی اور ام چی چاہتا بیا چیز ویو سڑی تا پا قبر کے رات للشول نو عذاب دخود طرف نرا روان دے قبر کی جی کلا دفن شو نو دخود طرف نا عذاب را غی فتقول رجلاہو لیس لکم علا ما قبلی سبیلن خفی و لوی ما طرف لعذاب لوی دشرات لے کان یقوم یقرو بی سورة الملک
وی دب سورہ ملک لستو او طرف نا عذاب لوی سنگ تر روانے نبی آلی سینی دا طرف نا عذاب را غی او قال بطنی ہی یاد صدر پزے بطن ذکر لے ندی سینی او خیلی وردوی لے سلکم علا ما قبلی سبیلن وی زماد طرف نم نشرات لے دب سورہ ملک لستو نبی آلی سر دا طرف نا عذاب را غی د سر ورته وي ما طرف لم نشرات له د بصور ملک لستو ابن مسعود رضی الله عنه وي فهي المانعات تمنع من عذاب القبر وهي في التوراة سورة الملك من قرأها في ليلة فقد اكثر واتنبا ویدی دی صورت یونم دی صورت المانعا دا قبر عذاب بدے سکے منی کئی دے اوی تورات کیم دی تا صورت الملک وی لکا قرآن کی وردوئی چاچی دیش پی اولو سو سڑیر لوی کارے اوکو دور اخپلو بچولم سڑے ترغیب ورکے او اللہ دی توفیق را کی او سور جی سڑے بچولا عادت جوڑ کی نبیہ ماشاءاللہ چی دلی کو آمال و عادت جوڑ شی نبیہ سوپری زینان و سور ملک بارے کور کی وائے زنانو توائے بچو توائے ذاتو لبائے کرام تاسو اکثر حافظانی دا قرآن دویلو مقصدم دادے چی مون پی دا اللہ دا عذاب نخلاش شو دا اللہ دا عذاب نا دا نجاتی او دیر لوی زریعہ دا د دشتی سړی دا تلاوتونه کوي ورسره سوره ملکم سوره الف لام میم سجدم لولي اواسط د ار سنت او خیال لحاظ پکار دی د جمعې پر ساری و نبی عليه السلام د سبا په مس کې اول رکعات کې سوره الف لام میم سجدل استو او په دویم کې سوره دهر مسنون طریقہ نا مستحب عمل لے یو خدا عوام دا سجدی سر مدد شی عوام سری دا رمضان نبا غیرم دا سجدی سر عادت شی او دا اللہ حبیب علیہ السلام پا دی پوٹو منزونو کم سکڑے پوٹو منزونو کم آغا سورتون لوسی چھے کہ بس سجدہ و سجدے کڑے صحابہ اکرام عمر ترکڑے ابو داود شریف حدیث تید اللہ حبیب علیہ السلام نماز پخین پا موسکی سورہ الف لام میم سجدہ و لوسا او سجدے للاڑو صحابہ اکرام عمر ترکڑے رسوک چی دا مسنون و اعمال و کوشش کئی جاب اللہ دا شپید را پاسے دو سکئی داغی توفیق بم ورور کئی دشپید را پاسی دو توفیق بم ورط رب العالمین ور کئی نگور دی صورتون ویلو وان سڑے پابندیو کی نور دو دکی دو کم اذکار دی نپاغی وان سڑے پابندیو کی لکسارو ما خام دا دری صورتون ویل دی اخیری دری صورتون نبی علیہ السلام صحابی توئی چسار کے ماقام کے دا دری وارا سورتون دری دری پیری لولا دا ار یوشی دا شر نبا اللہ سکے حفاظت بکئی دا ار یوشی دا شر نبا رب العالمین سکے حفاظت بکئی نو پدی ترتیب بانے زمائی ذات مندو چمگو تاسو اعمال و طرف تا متوجی شو او اللہ نو غارو چ اللہ د تہجد توفیق را کی دا کما کلیمہ مواوردا بدا چې کوم مسلمان را پاسی او دیو نو الله دعاګانې قبلای پکار دا دې چې هر مسلمان تدسوی یادې ورته لا یاد را وایا کنه شیپا کے پرے فل بیا ہوا ہے خو پتیز ہوا ہے ہاں
او ماشاءالله وګوره دل رات کلمه یاد را تو چا شي دا کلمه یاد کاو د شپې راويخ شو او دې د پس د الله نسو غواړي تو رب العالمین بیا غسوالونه قبلې ریو د اجابت یقینیه اسی پښمنه ری او دغه وخت رحمت خداوندی بندگانو تسوی را متوجی وی الله د بندگانو دعاګانې قبلې په خوا باندې مشران یو خبره کوله چونګي د عمل د اسلام او مشران د اسلام نه خبرو ای بوی د هغه مصیبت نه مې ریګه چې په منس کې شپې د شپې که چا صحیح مانو کې وجړل او د دې په جړا کې او د دې په آداب او شرطونو کې څه کمې نو نو د الله په ورکو کې څه کمې نشته دا الله خزانه دکې وی الہ العالمین دا غې د پارس کې بندوبست وکړي او بشر دې دې چې سره صحیح وجاړي رسول الله علیه السلام د گرفتارۍ د پارا د فارس بادشاہ یو د سپایان را لګل تام تاریخ لیکلی او دا حدیث بعض علماء وی سندن ثابت دے چاپکی سندی کلام کڑے وی دی دوس پایانو لوی لوی بریتو نا وو گرے نوی رسول اللہ علیہ السلام وی پا عمر کی دا دو بی گریو قتل زکتا مکیز ٹھولو کافر و مشرکانو برابر سوی گرے وی ابو جہلم گرا نکلولا دی نور لوی لوی کافرم گرے وی د دې غرستاره یې د فار را لګي سبحان الله حبیب نشوې چې الله رسول جړي دي ساري غدوس پایانو لوي وای ز ورته وی دا ګری حکم د کلولو د لشا کړه وي مون ته رب وی خپل بادشاہ ته شوی رب وی د الله حبیب ما ته رب د ګری د وګدولو د بریتو د لندولو حکم کړي ساری ورته الله حبیب علیہ السلام وی وشپای چې کوم غم منس کې شپای غم مکوا الله حبیب ورته بیګا زما رب تاسو رب وجنه الله حبیب ته وی شروع چې کوم ظالم باستا تاسو گرفتارای د پاره د سپایان را لګی بیګې زوی را پاسې دلې غې وجلې د سپایان په چکر کې شو اچې لاړل چې څنګه د الله حبیب ویل هغه شان خبره وو نو باندې تاریخ لیکلی چې دا د دې ایمان سبب هم جوړ شو دوی چې په منس کې سوي منس کې د یو غم او مصیبت شپې نو سي بکاوا غمونه بکاوا هو بشر دې دي چې سړې سو کی الله نه صحیح سوال کی صحیح سوال سره چې صحیح مانو کې سړې دا الله نو غواړي نو رب العالمین دې چالاس خالی دې پریږي اوسني وخت کوم سو نو ګورو نو پوه دې چې زموږ سړي وختو کې مکمل راوایو واقعو بار بار ووریدا کوئی بادشاہ راغله او الله کور صفخوا باندې نیکان بادشاہانو او عمرو حجرو لبراتل نو ويوړم د الله د کور نه طواف کولو او الله لوي مال الله سترګې راکې سترګې راکې بادشاہ ورته سوره وختو شې د سترګې واړه کوئی دور دور کال او شلوی خد الله دا کور نه تاویږي او تعالی لاستر کې دی ویلا وی سبب لري استر کې پیدا ویا در نظر واپ نو بسلون د الله له متوجي شو رب کریم ما خود سترګو غم کولو پکې سر خطر رااله نو ټول شپې الله له داسې وجړل چې ساری را پاسې دو الله اور تسر کې سکړي وي سر کې ور کړې وي ورکه جڑا والا او صحیح فریاد والا راشی نو الہ العالمین سے کئی دعا گا کہ عمر کی دا خبر کول او صفات دی اللہ دی وګخی او عمر نه راغلی او کاغذونه رانه روک شو نو یسو پیری می پولیس سره خبر او کرو به شړل د موی پدری در جوړ له وی کبیا را لی بس بیا دې گرفتارو دي مرګو نبی کاغذونه نشه کلا را کیونی هم بس رخصتای کلیلا وی دا له مشوره راغی چې پاکستاني ټیکسی وګوراو غا سره خبر او کا چې دا سه بچ بچ دی بوزي چې مدینه لورسی کفیل لا نو کاغذونه ورته جوړ کی او بس حرم کې طواف میو کو الله له نو جوړل ټیکسی والا سره کینا سنجزم نو یاره له ویره چې نه کاغذونه رکشي وي وي سور ورو دي شي مونتی پیلی جلا به شي
وی راوی غسل دا ما نم دے دا والد نم ملے پکے وی با سکسی بیم کرو کاغذون امرالا ملاو شو اگر کبون کی کامیلے دا اللہ رب العزت پورکولو کسے دے دا رب العالمین پورکولو کی کامیلشتا او کل اگر اللہ رب العزت امتحانو بد کی کل دید شپیو مختل ساری ملاو شو اکل اکالا پوری جاڑے تکا دا بندہ عدد دا دے چکم حاجت دا پارا جاڑی کیا پورا شی بجڑا بس تکنا پا چوٹی شی دا جڑا تو رب العالمین کل احسان کئی چی دا بندہ یوش پو جڑل سمراجر دے چی کالی و جڑل سمراجر دے نو کل اکال جڑائی او اغا حاجت ترسر کی کل دا بعضی سوالونو کی کلو نوی اللہ دخبل بندگانو اغا جڑا اللہ تلے رسدا فریاد دا ورت ډیر محبوب دی د زمای عزت مند چې موږ تاسو اعمال طرف ته متوجی شو د خپل با جماعت مز پابندی وکړو د جمعه تر اتل ګور دا وختي پکار دی خو موږ د کمزورو د وجې نه ناوخت راځو وې د زوال نمخ کې چې څوک جمعه لراغه زوال اوس نن پسو کېدو شپاگ منٹر رپاس پدول اسنن زوال دین مخی جسوک جماعت ترا دن نشوے نو دنور و سوابونو نا علاوہ دا غپا مننا مکی دیو پوروخ سوابو لیکلے شو سوک چی رس ترالل سے اکر ایک یو سڑی پا لس منٹو کی اوخ پسلور لاکا بکی گی گنی دا پا درے پا یو لس منٹو کی درے لاکا روپای بیلے پا مون پی گورے خپکی گومنا که چره د دنیا شل زر روپای مدلا سونه لاړې خپکیو کنه خپکیګو نن ګوره سپر خلق چې د زوال نرست راغلی سیو کل خوخه بهلو نو کنه نه جړلې وکنه نو بری جمعې د الله توفیق ورکړې او چې جاړې نه چې تو جاړې نو د الله رحم براش نو د اخرت په خبرو باندې زمای عزت مند وسې خفقان پکار لري اکه خفقان مو کو کنه نو الله بسو کی چی او رس خپشوی بل رس با اللہ توفیق در کی زنی وقت گورا دا سوستی دا شیطان دا طرف نئی پی چی تو جاڑی پا غجڑا اللہ دم را راضی شی چی شیطان وی جی گدگا میں ناراض کو معاوی رضی اللہ نوی تحجد نا پاتے شوڑے لی اللہ لہو جڑت وی بل رس چی ری تحجد اٹھیم را غی نسوک را غی را پائز ہو دا دا صحابی کرامت تے اگر اولی وی تسو کدا خدا مسر ری احسان و کول تحجد لی پاس علم نوی شیطان ہے نوی شیطان سوک تحجد لی پاس ہے ایدہ سوک چی لاس منتڑی دی نیخ کینا ایجی خوب ندر دیتا لیو ہمیں نیخ کینا تالا سو نسم کا نیخ کینا دی مرگری لیو نیخ کینا اسیم نا وقت را گوی ہے جی کسو ٹکی نو جام مواب نرائی نوی شیطان ہم سوک پاس ہے وی پرون او د پاتشو دور دی جڑ دی چې الله د تهجد او نزیات را دي شه نو ما وی کنو نو د پاتشي نو جنن په در له سندرا جر ملایږي نو ټول ان شاء الله نن نوادو کوي چې سبا کوي او یو طریقه در له خیم بیا و الله رب العزت در نه قضا کوي صحیح حدیث کې راغلی وای څوک چې تهجد کوي او راپا نسی دو نو دې چې نور روخي یو مز جایز شي نو د زوال نمخ کی داغی قضا دی رو گرزائی نو چی دے وی چی کزر اپا نسی دم زبی درزی قضا کم یو شی جی دی پسر شی غیل و بیخام خوب گور کے سپوش بی پا خبر بانی چی توی کماو سنکل نو دا با درزی کول غواڑی نو چی کلو دا پاتی شوی نو درزی سکوی دا شپی چی سمرکے سورکاتا که درزی را پاسا چی موز جیشو اللہ باغو مراجر در کی سمرہ چی دشپی در کئی اکم شے چی پغان شی بیا غیل سڑے اگا ور کئی نو دا تحجد و قضا را گرزوائی نو چی قضا را گرزے نو دا دیر بہترین زمائی زتمند و عمل لے اللہ دے طول مسلمانان لتوفیق ور کی زمان بازی مفسرین و لکلیم دی ویغا بے حساب چی بجنت تزی اللہ دے پکی منگو تا سمرہ ولی نو پاغا بی حساب جنت یانو کی با تحجد گزارن بی ایس کسان با دا اللہ دا حبیب پا امت کی بی حساب جنت تزی
ستر ہزار راغلی په صحابه وی قربان لګ ډیر بده غوخته وی نورور راتلوی هر ستر ہزار کې هر یو سره ستر ہزار نو اهل المجدی صاحب کرے چار عرب نو کروڑ خلق دی سورا چار عرب نو کروڑ خلق دا بد نبی علیہ السلام په امت کې بے حساب جنت ته جی پکی تہجد گزارم دی پکی سوګ دی نو الله دې موږ ته سوله توفیق راکړي او د غرمې خوب په دې نیت لغون ته پکار دې چې الله دې تہجد توفیق راکړي. وای حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ په بازار ته ریدو اټول خلک غرمه ناش تر سو خپل زړه کې کسی نه خبرې کوي وای مال دې خلکو شپه صحیح نه ښکاری کدی د شپې را پاسې دې نو لږ به غرمه کې شو کولې کېلو لږه کولا د غرمی په لږ خوب باندې قدرغه او قدر نغه او رب العالمین په شپې تهجد سانای الله دې موږ ته ستوړو له توفیق راکی الله زموږ ټول خاتمه په ایمان کې یا الله خاتمه مو په ایمان کې او د خراب خاتمه نه رب العالمین او ساتي الله موږ ته زموږ والدین او تا مشایخ او تا بڑو جوندو حاضرین و غائبین و تا رب العالمین واڑا و دوی گناہونا معاف کے یا اللہ سمر بیماران دی شفاء کاملہ عاجل ورطور نصیب کے اللہ پا پورا پورا دین منگڑول و لدتلو توفیق را کے سمر بیشمار آئے گناہ و نقصانات دی پا منگے اللہ دا مرگ نمخ کے مخ کے دین منگ لدتو بی توفیق را کے اللہ دا طول و حاجت مند و حاجتون تر سر کے او د ټولو پریشان حال او الله پریشانی ختم کړي د چا مخې بند دي الله د رزق حلال دروازې ورته کلاو کړي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب